ګایز ورحمت الله وبرکاتہ. تاسو دا ټرانسفارمر دلته کې وینئ؟ دا زمونږه بوبک چې کوم دی بوبک کلیاس بوبک دا ټرانسفارمر دی دلته 400 کې. او د دې ټرانسفارمر تقریبا سلورمه پنځه مروز د چیرې مونږ ته بلکې اوه ماته مروز چې خراب یو ټرانسفارمر رانه یوړو دای رالو سروړو اوس راته دلته دا څوک نه لګی. د دې چې کوم اوسیدونکي لګولو والا هغه هم لاړو وزیرته نه لګومه. او هغه خپل کار چې کوم لومبې ټرانسفارمر رالی هغه ټیک کړو نو هغه هم خراب ټیک کړو هم ټیک نه کو. او اینا پسوس مونږ واوډا ته بیا بیا رنګونه کوو. واوډا والا کله مونږ له یو کس نمبر راکوي او کله د بل کس نمبر راکوي. سلورمه پنځه مروز د نور ته تاسو ګوري په دې سخته ګرمۍ کې مونږ چې دی نو مونږ دلته کې سوځو. او دا ټرانسفارمر مونږ ته څوک نه ټیک کوي. مونږ که تاسو وګورو مونږ بلونو ته وګورو نو بلونه مونږ پسې یو یو لاکھ دوه دوه لاکھ یو نیم لاکھ روپۍ مونږ پسې بل راځي. او الدار چې مونږ ته ټیکسونه حاصل کې مونږ پسې رسې راځي. دا بلونه مونږ پسې رسې راځي. الان کې بجلی مونږ ته نشته. اوس د بجلی والا وابډې والا دې لپاره تکړه دي چې راشي مونږ ته میټر دغه کې وابډې والا تکړه دي چې راشي مونږ ته دلته کې مونږ نه میټر کټ کړو میټر رانی وشو. دې لپاره تکړه چې بل راپسې خدرون رولیږي. دې لپاره صرف تکړه دي خو دې لپاره نه دي چېرې زمونږ د ټرانسفارمر اوس خراب دی. اوس مونږ له یو کس دلته کې نه راځي زمونږ د مدد لپاره چېرې مونږ ته را ټرانسفارمر ټیک کړي. تاسو دا کتی شي دا ټول کورونه 25 نه زیات 50 پورې میټر دي په دې ټرانسفارمر باندې. او دا ټوله علاقه چې ده کنه دا ټول پنځم شپږم اوه مروز ده چې دا ټوله نن سوځي. او په دغه کې په ګرمۍ کې پرته ټوله علاقه تاسو ته ښه پته ده او غریبي ده. نو دا ویډیو مې تاسو سره شیر کوله چیرې دا بلونه مونږ پسې اخر د سره ځي. واب ډول نه ده ته پوسټ کول غواړي چې دا دونه ټیکسونه پکې تاسو ورکوئ. دا دومره بلونه را لېږئ او چې کله څوک بل جمع نه کړي هغه نه میټر دغه کوئ نو کټ کوئ. نو دا د کمې چې مونږ پسې راځي الان کې چوز ستاسو ضرورت دی. نو تاسو مونږ خپل کار اوس نه کوئ. تاسو را تنخواګانې سرکار نه د څه اخلئ. دا یو پیغام دی تاسو ته. ټول دا ویډیو شیر کړئ یو ښه ډېره ډېره شیر کړئ. دا پیغام دی او دا ویډیو دې لپاره شیر کړئ چې سبا تاسو ته ضرورت چې په منډه در راشي. د دې تپوس کول غواړي چې تاسو د خلکو ته کتې شئ. ټول دلته غریبانان ناست دي په برنډه کې او ټول لغه شوي دي. ټول دلته په ګرمۍ کې سوځي. جزاک الله.